اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد كسورة محمد نبي پیدا كسورة محمد نبي پیدا خدے نوادا دنیا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد دا حضرت میاں محمد عمر رحمت اللہ علیہ دا عرس پر دویم عرس دا اہل سنت والجماعت دا محفل میلاد پروگرام دا میاں محمد عمر رحمت اللہ علیہ پا دربار کے منعقد شو پا دی میلاد کی پسیون و ظاہرین و شرکت کرے ہو دا دی پروگرام مشر ملما دا تحریک لبیک مولانا شفیق امینی سے وہ اور دا دی پروگرام صدارت رہبر شریعت و طریقت پیر سید کمال شاہ نوری کولا نعت خوانانو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تا دا عقیدت قرون اڑان دکل پا دین موقع ڈاکٹر شفیق امینی دا حضرت میاں محمد عمر رحمت اللہ علیہ پا جون باندی رنا واچے والا نند بابا جی سے مبارک ملے سالانہ عرس مبارک برمکہ باندے وقتا سوا جمعی دا خبر مسلمہ دا قیامت روڑی کمونگ چانون یادو او چی سو داغی شان پلویوی چی مونگا بچا در کلیو دا واللن سرم من سادو او چمکنی شریف وائی زرمند تر قیامت روڑی چی مونگ دا من محمد داغی بنیادی وجہ اور داغی سبب سے گندے ازاد بابرکت مدینو منور جانان مبارک قدردانو داغی دربار زمین دراتلو مقصد ہم داغلے جدے خلق حضور علیہ السلام مبارک در غلامی کردے نمونگ تدوی در غلامی باندے و داغی خور پا غلامی باندے فخر دینا ممتنن پا داغی نسبت باندے فخر دے چی زمین دے اللہ دے دوستانو اولیاء سر تعلق دے چمکنی ٹی وی سرا خبر اترو کی ظاہرین اوے دانم محفل مبارک چیو دادا علی جناب عزت مآب غوث و زمان دا حضرت میاں عمر بابا جی صاحب رحمت اللہ علیہ چمکنی شریف کی منعقد شو دیر کل محفل دے روحانی وجدانی اور دا اللہ جل جلالہ دیونی ولی دیر کل یاد کی داغا کل یاد کی داغا پروگرام منعقد شوئے دے ہم داغا رنگی حضرت میاں عمر بابا جی صاحب رحمت اللہ علیہ دا اللہ سرمینہ کرے گا نو فسکرونی اذکرکم اللہ فرمائی تاسو ما یاد کئی جب تاسو یاد کما بابا جی صاحب رحمت اللہ علیہ صرف دی دنیا نا آغا دنیا تے انتقال شوئے دے وما آغا ولایت تے آغا فیضان دے اللہ بابا جی صاحب رحمت اللہ علیہ داغا درجات نورم بلند کی اور رب العالمین فرمائی تاسو ما یاد کئی نو جب تاسو یاد کما نو دا اولیاء کرامو یاد چلے نو دا دی 24 گھنٹے لگے دا اللہ پا ذکر کی نو دی چکلا اللہ یاد کو اذکرکم اے زما بندگانو اے زما مخلصین بندگانو نو زب استاسو اسکار استاسو یاد و ملائکو کی پاسمان کیوں کما اللہ اے بابا اس سے درجات بلند کی مبارک سے
مبارک دی دلته ډېر عقیدتمند خلک راځي توره شپه ده په توره کې پکې نه خلک راځي دعاګانو لپاره ذکر کېږي ختمونه کېږي او انشاءالله ټول خلک ټول پرور سره پکې نه را روان دي دا د الله جل جلاله رحم کرم دی چې داسې بابرکته محافلو کې موږ ته مقرره کړه بیا عمر بابا جي رحمت الله علیه دا یو داسې هستي ده یو داسې ولی دی چې ټول خلق دا مني هغه که هر عقیدې سره تعلق ساتي خو چې مسلمان دی نو دا مني چې دا د الله پاک یو لوی ولی الله دی یو غوث دی الله جل جلاله دې د په برکت او وسیله موږ ټول باندې نعمت سبحان دې دا کم مرګري عثمان صاحب دې ټول باندې خدای پاک رحم وکړي چې دا خدمت کې الله پاک دې موږ ته په دې خبرو باندې عمل کولو توفیق را نصیب کړي چې تاسو ته پته ده نن د حضرت عمر بابا رحمت الله علیه د سعودي ورځ ده اوس مقصد همدغه دی چې د حضرت عمر بابا رحمت الله علیه د نور اولیاء تعلیمات د نورو خلکو ته ورسي او دغه حضرت عمر بابا رحمت الله علیه تاریخ دا ده چې حضرت عمر بابا رحمت الله علیه یو بزرګ ولی او ورسره مجاهد د پروګرام په اخر کې د مين کوکو د ترقۍ لپاره خصوصي دعا وکړه چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم